بسم الله الرحمن الرحیم. دغه محترم ورور یو پوښتنه کړې ده. دی وایي چې ما خپلې ښځې ته ویل چې ته پر ما طلاقه یې، ته زما خور یې، ته زما مور یې. نو دی وایي اوس دغه طلاق اوس څه ډول دی، دا واقع دی که یا؟ والجواب بعون الله تعالی. محترم وروره، دلته یوه خبره د طلاق ده، یو دغه د خور د مور د لفظ ویلو د طلاق پرېږده، د خور د مور د لفظ ویلو مسئلې ته راسه. علامه شیخ نظام رحمه الله په توای هندیه کې دغه کنایي الفاظو د طلاق اړوند موضوع کې داسې فرمایي، وایي که چیرې یو چا داسې وویل خپلې ښځې ته چې ته پر ما داسې یې لکه خور یا لکه مور، نو وایي دا د غصې و، د طلاق د مذاکرې په حالت کې طلاق دی. او که چیرې غصه نه وه، د طلاق مذاکره نه وه، نو بیا د نیت معتبرېږي چې په ګرانش کې ورته داسې یې، یا که په حرمت کې داسې یې، او که د نیت دا دی چې زهار راسي، نو دا هغه وخت چې د تشبیه الفاظ وي چې ته پر ما داسې یې لکه خور یا لکه مور. او که چیرې مطلق ښځې ته څوک وایي خور مور یا ته زما خور یې یا ته زما مور یې، د لکه الفاظ نشته په دې مسئله کې، د ستاسو فکر یې. نو که د تشبیه الفاظ نه وي مطلق په خور او په مور څوک خپلې ښځې ته ووایي، طلاق نه واقع کېږي. دا الفاظ نه د طلاق دی نه د زهار دی. البته داسې الفاظ ویل مکروه دي چې ښه ستاسو فکر یې. یو دا دی چې ته پر ما داسې یې لکه خور یا لکه مور، دا د غصې و د طلاق د مذاکرې په حالت کې طلاق دی. او غیر د دې څخه که چیرې بیا وکتل سي د نیت معتبرېږي چې نیت یې د څه دی، آیا د زهار دی او که د حرمت دی که د ګرانښت دی. دا هغه وخت که چیرې د لکه د تشبیه الفاظ وي. او که چیرې د تشبیه الفاظ نه وي، ورته وایي چې خوره یا موره یا ته زما خور یا ته زما مور یې، نو دا د تشبیه الفاظ نه لري، په دې کې طلاق نه واقع کېږي. دا خو د دې الفاظو طلاق نشو واقع. پاته دا خبره چې ته پر ما طلاقه یې، دا که چیرې تا یو ځلې ورته ویلې، تر دې مخکې دې دوه ځلې نور نه دي ورته ویلې، یا دې یو ځلې ویلې دي یا دې ګرسره ویلې نه دي، د هغه دې اول ځلې دی چې ته ښځې ته وایي چې ته پر ما طلاقه یې، او نه دې داسې ویلې دي چې ته پر ما ثلاثاً طلاقه یې، د هغه دې یو ځلې ویلې دي چې ته پر ما طلاقه یې. نو دا طلاق باین دغه رجعي دی، طلاق رجعي. ستا دپاره پکار دا ده چې خپلې ښځې ته رجوع وکړه، کوروالی ورسره وکړه، یا ځان ته نږدې کړه، مینه او محبت ورسره وکړه، دا طلاق د منځه پورته کېږي. شرط دا دی چې د ثلاثاً قید به دې نه ویلي چې ته پر ما په ثلاثاً طلاقه یې، او نه به دې تر دې مخکې داسې الفاظ ویلي، یو ځلې به دې ورته ویلي چې ته پر ما طلاقه یې، یا به دې دوه ځلې ورته ویلي یې. نو بیا په دې صورت کې په رجوع کار کېږي. او که دې تر دې مخکې دوه ځلې نور ورته ویلي وه چې ته پر ما طلاقه یې، یا دې اوس ورته ویلي دي چې ته پر ما په ثلاثاً طلاقه یې، په دې وخت کې د ستا ښځه د ابد دپاره حرامه ده، تر څو چې دغه ستا ښځې عده تېره کړې نه وي، د بل خاوند سره یې نکاح نه وي کړی، او هغه دخول په کړی نه وي، بیرته هغه طلاقه کړی نه وي، یا هغه مړ سوی نه وي، عده یې تېره سوې نه وي، تا ته نسي جایز کېدلی. الله مو وساته. السلام علیکم ورحمة الله.